دغینه باید یو روز سوال کړی دی غدا چې د دوه مونځونه یوځای کول په سفر کې او د باران په دوران کې د جایز دی او کنه او ثابت دی او کنه. الجواب چې دا خبره ساتي چې د شریعت نصوص واضح دي چې د پنځه وخته مونځونه په خپل خپل ټیم کې کوي. ان الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. هر موزو پر ټیم کې د ابو موسی اشعری رضی الله عنه او عمر ابن خطاب رضی الله عنه د روایت ته امام ابن ابي شيبه رحمه الله راوړی دی الجمع بين الصلاتين من غير عذر من الكبائر. بغیر د عذر نه دو مونځونه یوځای کول د سری د ګناه کبیره ده. نو ثابت شو چې اسی خو سره دوه مونځونه نشي یوځای کولی الا دا چې شریعت اجازت ورکړي. نو بیا خبره ختمه شوه چې شریعت وایي دا کار داسې کوه نو بیا خو به ته ګوتې نشي وایلی. نو شریعت دا خبره موږ ته ښوولې ده چې د سفر په دوران کې او چې کله باران ورېږي تیز او په هغې کې راوته ګرانې مشکلي نو بیا دوه مونځونه یوځای کول څه دي؟ جایز دي. دلیلونه په ډېر زیات دي او زما درسونه واورې د بلوغ المرام شرحه چې ما کړې ده د مسافر مونز د باران په دوران کې هلته ما نور دلایل بهم ذکر کړو. دلته یو ذکر کوم د وخت د کمی د لاسه په صحیح مسلم کې دا حدیث ته د عبدالله بن عباس رضی الله عنه وي جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينه. رسول الله صلى الله عليه وسلم مسبخين ما زیګر ما خام مسخوتن د دوه مونځونه یوځای کړی په مدینه کې من غیر خوف يرم نوا ولا مطر او نه باران ولا سفر او نه سفر. قيل لابن عباس شاو توي لما فعل ذلك رسول الله ولد كارجو كي لا يحرج امته امتي بحرج كنا واقعكو. عبد الله بن عباس لا دري خبر لري كري شنا بارانو نسفرو نيروا مطلب داري شي دا دري خو معلوم دي جدي كبر رسول الله دا كو خدلت دا دري نو في دليل فور سيدي كون سيدي وصحيح مسلم كده اديست نو سفر كي دو منزوني وزي كول باران چې وشي خو باران هغه داسې باران چې کراوته صحیح یعنی دا بعض دي شي خصوصا دلته په دې سعودي عرب کې بعض امامان چې هغوی د دین په دې مسلو ډېر زیات نه پوهېږي هغه چې قرآن یو څو سپارې ورته د امامت چې کوي بس نو هغه چې اسمان کې چې برېښنا ویني او چې ګړزه ویني چې دوه مونځونه یو ځای کې نو هغه خپلې اسانتیا دپاره د خپلې اسانتیا دپاره یو ورځ ما مونځو کوو یو سپین ږیری دلته جومات کې پاسېدو نہ عربی ہو ماتو چھے بل منزو سر میں بل منزو سر سنے ہوزے کو بہران وری کی دنیا وڑے دور دیس لگا من چرات کو معمولی ساس کی کی دو او دا وز دیس او دا دیس او دا دیس عزت اللہ رمو چھو اتر یا ساس کی منو اکم ساس کی کی دو اغم منو یعنی باز خلق دیس گپ گونتا کی جوڑ کرے او باز وہی زمان پا مذہب کی نشتی پتن چلا با کم مذہب ہی لگا زد دا اوہ مد دای کلی خبر زن سیاد ساتھے چې ته ورته ووایې قرآن دا وایي حدیث دا وایي وایي زما په مذهب کې نشتي نو ورته وایي هغه مذهب به څه مذهب وي چې قرآن او حدیث په کې نه وي وایي زما په مذهب کې نشتي نو مذهب کې چې قرآن او حدیث نه وي نو بیا څه مذهب شو مذهب خو دغه دی قرآن او حدیث کې نو دا ثابته شوه چې په بحران کې دوه مونځونه یوځای کول او د سفر په دوران کې دوه مونځونه یوځای کول دا څه دي جایز دي. والله اعلم.